ننګه مجاهد ننګه طالب ننګه درویش چاچه ورته ځمکه ورته زین ورکو خلکو ور باندې ځمکه را تنګه کړی وا غره کې هغه ته زین ملاوېدو ځمکه هغه ته زین ملاوېدو نن هغه درویش د امیر المؤمنین مجاهد ملا عمر صاحب نور الله مرقده دغه مجاهدینو دغه سپایانو د ملا منصور سپایانو د شیخ الحدیث امیر المؤمنین ملا هیبت الله صاحب دامت برکاتهم العلی سپایانو نن دنیا ته ورخودله ویل ها ها جنگونه د ایمان په طاقت سره کیږي جنگونه د الله په نصرت سره کیږي جنگونه د اسلحو په زور باندې نه کیږي نن دنیا ته ورخودله کله چې هغه مجاهد کې اسلام د پاره د قربانۍ جذبه وه د خپلې وینې ورکولو جذبه وه نن هغه کفر هغه امریکا سره د خپلو ملګرو دغه په پوزو کې پیزوان ور اچولی دی قسم دی نن هغه امریکا طالب ته چغې وهي نن عالمي کفر ته چغې وهي عالمي برادرۍ ته چغې وهي تاسو دې طالب ته ووایئ چې موږ سره مذاکراتو ته کښېني نن هغه عالمي دنیا ته وایي نن د طالب نه د مذاکراتو خیرات غواړي او انشاءالله هغه ورځې نږدې دي چې دی د افغانستان په ځمکه باندې ټوکړې ټوکړې شي دی د روس په شان دی د طالب د درویش د لاندې د خپو د لاندې د طاقت د غرور د هغه د خپو د لاندې شي دی د روس په شان دی د افغان په ځمکه باندې ټوکړې ټوکړې شي او د افغانستان نه د سلت سره د شکست سره د رسوایۍ سره دی ټوکړې ټوکړې وشي او د افغان په ځمکه باندې یو ځل بیا د اسلامي خلافت جنډه اوچته شي انشاءالله د همدغه مدرسې ته اعزاز حاصل دی هندوستان کې د برطانیې غونته کې مغروره طاقت ټوټې ټوټې کو افغانستان کې د روس غونته کې دویم سپر پاور ټوکړې ټوکړې کو نن دغه مجاهد او طالب په لاس باندې الله د امریکې غونته کې یو دریم سپر طاقت هغه ټوکړې ټوکړې کړی دی انشاءالله دنیا باندې قریب د هغه شکست تماشه وکړي انشاءالله برل مانس گو مانس گو هغه ورته وایي اوس کې مې بدن ټوکړې ټوکړې کې انشاءالله یو حل بدر ته ولویم ورته یار وجه صدا خیر ته دومره کلک ولی په خبره دی ورته زما په سینه کې ایمان دی ما ته زما ایمان او اسلام د دې خبرې اجازت نه راکوي زری د اسلام او د مسلمانانو سره غدر او غداری وکم هغه خبرو کې الله دې سي اثر واچو دغه تفتیشی افسر انګریز لیونی شو دماغي حالت یې ګډوډ شو چغې به والی اسپتال ته به راوستو ڈاکٹر ورنہ تبوس کی تات تکلیف سدے مشکل سدے دیم یو خبر کے وٹس دی ایمان ایمان سے شئی اسلام سے شئی دتا پتہ نوا ایمان دا اگا حرارت نم دے مشرکین مکہ دا بلال پسن کے دا احد احد نار خاموش کول غوخدل لیکن اگر ایمان حرارتو چر ظلم تشدد باوجود اگر احد احد نار بحر را بستلا ایمان دا اگا حرارت نمو دا سمیا بدن دو ٹکڑے شو دا ایمان حرارت ختم نسولو خبیب دار قبلی دا ایمان حرارت نختمی گی امام اعظم ابو حنیفہ جنازر جیل نووتلا دا ایمان حرارت ختم نسولو شیخ الہند محمود الحسن دا مالٹے پا جیل کے انگریز پیرنگ پا گرم انگار باندے سملول دے انگارم ختم سولو تے ایمان حرارت ختم نسولو شیخ الاسلام مولانا حسین احمد مدنی در لوم تے ونا خبل کفن ترخ کی رواغستو انگریز جج تا حضیری دا مولانا محمد علی جوہر ورتوئی حضرت فتوا بدل دیجئے حضرت فتوا بدل کئی امت کو آپ کے وجود کی ضرورت ہے اگر تا جواب ور کئی اس محمد علی جوہر فتوا بدل جائے گا ایمان بدل جائے گا اور تا جواب ور کئی یہ انگریز میرے جسم کو ٹکڑے ٹکڑے تو کر سکتے ہیں میرے جسم سے جان تو نکال سکتے ہیں مگر رب محمد کے قسم میرے جسم سے ایمان نہیں نکال سکتے ایمان دا اگر حرارت نمو امام الاولیاء مولا احمد علی لاہورے توخ کمران پیخ ایخ نہیں کے بڑا کمزور جسم پواو رباندے سم رولے دے بدن کار پر خودو حرکت ختم سو یہ افسر ورن تبوس کے احمد علی بتا کیا حال ہے اور دا جواب ور کئی خدا کے قسم ابھی تک جسم تو ٹنڈا ہو چکا ہے مگر ایمان کی حرارت اور بھی زیادہ ہو چکا ہے محترم دینی مدرسی زمان دا ایمان دا حرارت جن دے ساتھ لے دے مونگ با خپلی مدرسی عبادی ساتھو انشاءاللہ نانا پزور انشاءاللہ دا مدرسی کے جن دے وی انشاءاللہ دا اسلام طول شعبے بابا دیوی دا مدرسہ کے کمزور ہے سو اللہ دی نو کی بیا بد اسلام پر طول شعب و خزان رازی مومبا پا ہر قیمت دا مدرسہ باہد ساتو انشاءاللہ دیو جننن مغربم دا دربینان لگے ولی دی اغم پا دے سوچ کی رجی دا مدرسہ نہیں کمزوری کڑی اسلام شعبے کمزوری کول مشکل خبر دا
इन्हने कोशिश की था अगम पति सोच की रहता अमरीकी दी मदरसोल पेशे सोकोर कई दात कम तर पर आजी तासु इगोर इधर तेसो पेशे न रवड़ी दा जमा उस्ता बताऊं सरदा मदरसी आबादी